بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ملګری برهان الدین یم نن به موږ انباکسنګ کوو د مینی ټرایپاډ آنلاین شاپینګ چې دی دا زموږ فرست ټایم دی په دراز باندې ما آنلاین شاپینګ کړی دی چې هغه ټرایپاډ چې دی 315 روپۍ د ډیلیوري او د هر څه د دې چارج مینی ټرایپاډ ته ما ویلی کوم چې د ویلاګینګ دپاره استعمالیږي د کیمرې او د موبایل د دواړو دپاره استعمالیږي هغه چې دی نن ما ته راورسېد ما ته نن کال وشو چې ستا چې کوم ټي سي ایس دی هغه رارسېدلی دی نو زه پسې لاړم او هغه مې راوړو نو نن ګورو چې ټي سي ایس آیا کوم شی چې ورته ما یاد کړی و هغې راوړی خو نه یو فراډ او دوه کټي ګورو انباکسنګ کوو د دې مینی ټرایپاډ جی بالکل په دې باندې چې دراز خپل هغه بارکوډ هغه هر څه مې ورکړی دي او دراز زما چې کوم آی ډي ده ما چې کوم شاپینګ کړی ده هغه هغه آی ډي مې ورکړی ده اوس نور دننه د ټرایپاډ چې څوک چې آیا څنګه هسې کلاونه ده که نه صحیح شوي ده چې بالکل دا ټرایپاډ دی او څنګه چې په دراز کې ما کتی هم هغه شانتي دی څه دوکا او بیکاره شی په ما پسې نه دی رالېږلی بالکل هغه شی دا کو تاسو ته ښکاري په دې کې یو دلته یو میخ دی دا د کیمرې دپاره دی صحیح شو او د دې سره چې کوم دا سټینډ دی دا د موبایل دپاره دی دا سټینډ دا تاسو ته ښکاري دې کې موبایل ته کولی شي او دا چې دی دا بالکل تاسو یې نه دا په دې طریقه باندې دې چې دا کوم فولډینګ کوي په دې طریقه دا تاسو ته خو یو مسله په کې ده چې دا چې دی په دې چې لږ شان ماتې دا سپرینګ ته راوتی خیر زه دا دونه مسله نه ځکه چې زه په کې موبایل نه کلکوم زما صرف د کیمرې لپاره دا اخیستې اور تھینک یو دراز